بحثونه کا تحلیل دی کا تیڑن دمانار درسونه اصلاحی دی خبراوان دمانار درسونه اصلاحی دی خبراوان دمانار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. لله رب العالمين ده حمد واستعيش نرستو فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم باندي ده درود وسلام نرستو من ده غم ياشتو چه محرم ميشتي دي ده غويد فزيلت او د آداب او د هغه اعمال یادونه کړي و چې په دغه میاشتو کې فضیلت لري، او بالخصوص د محرم الحرام یا د شهر الله المحرم د فضائل یادونه شوی و، او دا ویل شوی و چې په دې میاشت کې چې د دې اضافت او نسبت الله ته شوی، هغه بهترین عمل چې الله جل جلاله د خپل ځان دپاره انتخاب کړی دی، غوره کړی دی، او د ځان دپاره یې خاص کړی دی چې هغه روژه ده، الصوم لی وانا اجزی به، دغه روژه په دې میاشت کې بهتر عمل دی. او بیا په دې میاشت کې خاصتا هغه ورځې چې هغه ته د عاشورا، تاسوعا او حادی عاشورا، یعنی نهمه، لسمه او یولسمه ورځ، په دې ورځو کې روژې نیول دغه فضیلت زیات لري. او د دې خبرې وضاحت هم شوی و چې د عاشورا د ورځې روژه ولې مشروع شوې وه، او د دې د مشروعیت او د فرضیت او د وجوب حکم باقی دی او که نه منسوخ شوی دی، او اوس یې استحباب شته او که نشته. یوازې د عاشورا د ورځې روژه نیول جواز لري که نه لري، او که نه ضروري ده چې د دې سره به یوه ورځ یا دوه ورځې نورې روژه نیول کیږي، په دې خاطر چې د کفارو سره، د یهودو سره، د نصاراو سره، د مشرکینو سره مشابهت را نشي. وضاحت د دې خبرې شوی و. نن انشاء الله العزیز د ځینې نورو خبرو چې هغه هم ډېرې زیاتې مهمې دي او په کار ده چې په هغه باندې ځان پوه کړو. په دې میاشت کې ځینې خلک ځینې اعمال ترسره کوي چې د هغې وجود او ثبوت زمونږ او ستاسو په سپېڅلي دین کې نشته، او په دغه اعمالو باندې بیا تقرب الى الله کوي، ځان الله جل جلاله ته نږدې کوي او اجر پکې ګڼي. او ځینې نور خلک بیا معصیات او مخالفات د الله جل جلاله د عصیان او نافرمانۍ مرتکب کیږي، د الله سره د خپلې دشمنۍ اعلان کوي، د الله جل جلاله احکام د خپلو خپو لاندې کوي. نو نن باذن الله کوشش به همدای چې زمونږ ټولې خبرې په دې راوسرخیږي چې هغه مخالفات او د بدعت نه ډک کارونه چې ځینې خلک یې په دې میاشت کې کوي، په هغې باندې موږ رڼا واچو، او ورونه په دې باندې پوه شي، خویندې په دې باندې پوه شي چې د دغه اعمالو نه ځان وساتو، او په ځای د دې چې موږ په ابتداع باندې او په بدعاتو باندې خپل ځان مبتلا کړو، ښه به دا وي چې په اتباع باندې او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د الله جل جلاله په طاعت کې خپله زندګي تیره کړو. بدعت دا داسې یو مرض او بیماری ده چې د انسان ښه اعمال د دې سره خرابیږي. د چمجي حیثیت لري چې په یو بوټی کې، په یو لرګي کې، په یو روغ شي کې چې پیدا شي هغه خرابوي. داسې بدعت هم ده چې شومتیا لري، باید کرکه ترېنه وشي، ځان ترېنه وساتل شي. دې وجه نه سلفو د دې امت مشرانو او بزرګانو د دې امت خیر القرون هغه خلق چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د هغوی د پاره د خیریت شهادت ورکړی دی، هغوی ټولو د تمسک بالسنه لار نیولې وه،
چې په کتاب او سنت باندې به خپل اعتصام او منګولې لګولې، او دې ته به دعوت ورکو چې د خلکو د خلاصون لاره او الله جل جلاله ته رسېدلې پخه لار همدغه ده چې یو انسان د الله جل جلاله په کتاب باندې، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سنت باندې خپلې منګولې ولګي او په دغه لار باندې خپل قدم کیږي او الله ته به ځان ورسوي. د بدعت نه به ځان ساتلو او د بدعت نه به خلک ویرول او په دې باندې به پوهه کول چې بدعت د انسان په عمل کې دس یو وایرس دی چې د انسان عمل دې سره خرابیږي. انسان په الله بدګمانه کیږي، په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې بدګمانه کیږي. هغه گواهی او شهادت چې الله رب العالمین د خپل دین په رابطه باندې خلکو ته په قرآن کریم کې تر قیامت پورې په پوره وضاحت باندې بیان کړی دی، ویلی دی چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. ستاسو دین ما پوره کړی دی او نعمت د اسلام می در باندې کړی دی او اسلام می ستاسو د پاره د دین په صفت خوښ کړی او غوره کړی دی، باید په همدې دین باندې لاړ شي. هغه څوک چې په بدعاتو کې مبتلا کیږي او بدعتونه کوي، د هغه نظر او فکر دا دی چې دین پوره نه دی، څه نقص او کموت پکې شته، څه تقصیر پکې شته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوره دین خلکو ته نه دی ښودلی، او خیر القرون په دیانت کې کمزوري و، امانتداری کمه وه. هغه څه چې په کار و چې خلک یې پې پوه کړي وی نه دي پوه کړي، هغه مبتدع چې هغه بدعت کوي دغه تصور کوي چې همدا زه یم چې زه د هغوی نه د زیات علم خاوند یم، زه د هغوی نه ښه پوهیږم، هغوی مقصرین دي ولې زه مقصر نه یم. او د بدعت دغه شومتیا بس دی چې یو انسان په نیکو خلکو باندې بدګمانه واوسیږي، پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې استدراک وکړي، داغه په خبرو باندې تعقیب وکړي، او هغه کمی وګڼي، او هغه پوره ونه ګڼي، او د الله خبرې د الله کلام ته سپک وګوري، او رب هغه باندې عقیده ونه ساتي. د دې وجه نه سلف نه دا ثابت دي چې هغوی به ویل چې اتباع بس دی، په دې باندې اکتفا وکړي او د بدعاتو نه ځان وساتي. الاقتصاد فی السنة خیر من الاجتهاد فی البدعة، هغوی به ویل چې په سنت کې د مینروی نه کار واخلئ، ولې په بدعاتو کې اجتهادات مه کوئ چې یو سړی ځان ستړی کوي د بدعت په کارونو کې. اتبعوا ولا تبتدعوا، ابن مسعود رضی الله عنه هغه به ویل چې تاسو د اتباع لاره انتخاب کوئ او د بدعاتو نه ځان وساتئ، ځکه چې بدعت زموږ په دین کې ځای نه لري. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مبارک حدیث دی چې ویلی دی: من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، هغه څوک چې زمونږ په دین کې احداث وکي، نوې کار وکي چې د دین نه نه دی او د دین نه وګڼي، دغه عمل مردود دی. فهو رد، او ځینې علما وایي چې فهو رد ده، دی مبتدع د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پوره دین لدی کا ورکړلا و غیرت کړه. فهو رد مصدركو او یا ردكو چه اغا فعل ده ماضي، پا دوانو تعبیرونو باندی دا یو لوی جرم ده چه انسان دا عقیده و ساتی چه دین پورا نده او دین که نقص ده، او ده پا که احداث کی نوی عمل کی او دا اجر پا بنیاد او دا احتساب پا بنیاد باندی کی، نو واقعا دس یو عمل چه اغا پا اسلام کی وجود و نلری، زای و نلری، ثبوت و نلری. بیا خاصتاً په باب د عباداتو کې هغه څه چې یو انسان پی تقرب کوي الله جل جلاله ته به ځان نزدې کوي، که یو انسان په دغه ابوابو کې ابتداع وکړي، واقعاً د داسې فکر وکړلو چې د الله دین پوره نه دی، پوره دین له دوکه ورکړه او پوره دین یې لرې که، پوره دین یې د خپل خپو لاندې که او غیرت، نو پکار دا ده چې موږ د پوره دین چې د الله جل جلاله د طرف نه په پوره ضمانت او په حفظ او په پوره کمال باندې موږ ته را رسېدلی دی، او په صدق باندې را رسېدلی دی، او په یقین باندې را رسېدلی دی، باید په هغه باندې اکتفا وکړو او د بدعاتو نه ځان وساتو. له دې کبله هغه بدعات چې هغه په ځینې میاشتو پورې یا ځینې ځایونو پورې یا په ځینې ورځو پورې تړاو لري، داسې بدعات هم شته چې خلک یې د محرم په میاشت کې ترسره کوي. هغه بدعات ځینې داسې چې بعضی خلک په خپلو اهلونو او په خپلو عیالونو او په خپلو بچو او په خپلو فامیلونو باندې په رزق کې توسعه کوي، او د هغوی دپاره نوي ښایسته کپړې انتخابوي، د اختر په شکل باندې دې ته ګوري،
او په دې کې سترګې توري لاسونه سره کوي او جشنونه او خوشحالین کوي او دا د دین نه ګڼي. د دې برعکس ځینې خلک په دې میاشت کې په دې محرم کې خپل نفس باندې تنګي راولي، په خپل اهل باندې تنګي راولي او داسې احساس کوي چې دا د ماتم او د غم نه ډکه میاشت ده. په دې کې باید د خوشحالۍ هیڅ نوعه احساس ونه شي، ښایسته لباس انتخاب نه شي، بلکې تورې کپړې واچول شي، ځان تک تور جوړ کړل شي او ځان په چړو باندې ووهل شي، په تورو باندې ځان ووهل شي، په زنځیرونو باندې ځان ووهل شي، د خپل ځان نه وینه وویستل شي. نو هغه څوک چې هغه توسعه کوي په دې بنیاد چې په دې میاشت کې پکار ده انسان دې کې داسې اعمال وکړي چې هغه لکه د اخترونو په شان یا داسې څه وکړي چې هغه د معتمونو په شان وي. دغه دواړه د افراط او تفریط نه ډک دي او دواړه د بدعاتو پکار شوي خلک دي، دواړو ته بدعات ویل کېږي. پکار دا ده چې موږ په دې میاشت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معمول لټنه وکړو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د دې امت سلفو صحابه کرامو رضی الله عنهم او خیر القرون امامانو رحمهم الله تابعین رحمهم الله هغې په دې میاشت کې کوم کارونه ترسره کول، روژه یې نیولې ده، اهتمام الله جل جلاله ته تقرب یې په روژه باندې کړی دی او بیا خاصه د عاشورا د ورځې په روژه باندې اهتمام کول. نو د سلفو حال دا و، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سنت دا و، د صحابه کرامو رضی الله عنهم معمول دا و چې په خپله به یې هم روژې نیولې او ماشومان به یې هم روژه کول، لکه څنګه چې موږ د دې حدیث وضاحت کړی و. نو موږ وویل چې ځینې خلک په دې میاشت کې هغه د بدعاتو نه ډک کارونه کوي، افراط او تفرید کوي، دغه دوانه بدعت دي، دغه دوانه کارون نه ځان ساتل پکار دي. او ځنې نور خلک داسې فکر کوي چې په دې میاشت کې چې حسین رضی الله عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لمسیو د فاطمه الزهراء رضی الله عنها زویو، د علی ابن ابي طالب امیر المؤمنین رضی الله عنه زویو، هغه په دې میاشت کې وفات شوی دی او په لسم د محرم باندې په شهادت باندې رسیدلی. ځینې خلک دا فکر کوي چې په دې میاشت کې هغه په ظلم باندې او د هغه سره زیاتی شوی دی او په شهادت رسول شوی دی. نو په دې میاشت کې ماتم کول پکار دي، خفګان کول پکار دي، خپلې کپړې سیرول پکار دي، خپل مخونه او خپل ویښتان ایستل پکار دي او مخونه وهل پکار دي او سپېړې په خپلو مخونو باندې اچول او خپل ځانونه په زنځیرونو باندې وهل پکار دي. دا عمل دا هم خلاف شرع دی، دا خلاف د دین دی، ځکه چې موږ هغه آیات چې دغه وضاحت شوی او نن هم موږ ولوست، په هغه آیات کې الله رب العالمین موږ او تاسو ته دا ویلي دي چې د الله په کتاب کې د میاشتو عدد دولس میاشتې دي. په دې دولسو میاشتو کې څلور میاشتې د محرمو میاشتو د جملې نه دي چې په هغې کې یوه میاشت خاص د محرم په نوم باندې یاد شوې ده او نورې میاشتې لکه ذو القعده او ذو الحجه ده او بل رجب دی. نو په دې میاشتو کې الله رب العالمین موږ تاسو ته څه ویلي دي چې وای فلا تظلموا فيهن انفسكم، په دې میاشتو کې په خپلو نفسونو باندې ظلم مه کوئ. نو د دې نه به بل لوی ظلم چیرته وي چې یو انسان په خپل نفس باندې، په خپل مخ باندې راکېږدي او په خپل سر باندې راکېږدي، ویښتان وباسي او په خپلو کپړو باندې را شروع شي او هغه څیرې کړي او خپل ځان په تورو باندې او په زنځیرونو باندې او په مصیبتونو باندې او د خپل ځان نه وینه وباسي. نو د خپل نفس سره ظلم کول، د نورو خلکو سره ظلم کول، دا ټول الله رب العالمین په دې میاشت کې حرام کړی دي. نو څنګه کېدای شي چې په محرمو میاشتو کې، په محرمو ورځو کې یو انسان په حرامو باندې خپل ځان الله جل جلاله ته نږدې کړي؟ الله ته نږدېکت دا خو په قرباتو باندې کېږي، د حرامو په پرېښودو باندې کېږي. ظلم دا د محرماتو په فهرست کې په لومړي سر کې پروت دی او بیا د خپل ځان سره ظلم کول، الله جل جلاله په خپل نفس باندې ظلم حرام کړی دی او په دې بندګانو کې ظلم په یو بل باندې دا هم حرام کړی دی. ویلي دي چې فلا تظالمو، یو بل باندې ظلم مه کوئ. نو په خپل نفس باندې خو په طریقه اولا باندې ظلم کول نه دي پکار. نو کله چې یو انسان په خپل نفس باندې ظلم کوي، د هغه نه وینه وباسي او د خپل بدن شکل بدلی، په خپل ځان باندې زیاتی کوي، نو دا به څنګه انسان وي، څنګه عاقل به وي چې هغه په دې باندې بیا تقرب کوي الله جل جلاله او په دې باندې ځان نږدې کوي الله جل جلاله ته. الله جل جلاله ته نږدېکت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لارې نه کېدای شي،
بل لار نشته چې انسان پاغي باندې الله جل جلاله ته ورسیږي او الله جل جلاله ته پینس دیش. نو خبر دا وی چی مونږ د دغه قصو نه چې هغه خلکو پکې ملاوتونه کړی دي، زیادتونه پکې کړی دي، او دغه ماتمونم په دې ورځو کې تر سره کوي په دې خاطر باندې چې د امت په منځ کې تفریقه، تمزق او تشتت لا ایجاد کی، او هغه مشکلات چې د امت ترمنځ موجود دي غواړي چې لا زیات شي، او دغه امت چې د ضعف په حالت کې دی غواړي چې لا ضعیف شي. نو کله به دغه سړی ناصح وي د دې امت دپاره، کله به دغه فکر د نصیحت نه ډک وي د دې امت دپاره. پکار دا ده چې مسلمان خو په بل مسلمان باندې رحم وکړي، د بل مسلمان دپاره خیر انتخاب کړي. هغه څوک چې په خپل زړه کې د بل مسلمان دپاره شر غواړي، د هغه دپاره بده اراده کوي، او هغې ته سب او فحشا استعمالی، کژدهانی کوي، بدزبانی کوي، او بیا د هغه خلکو په رابطه باندې چې هغه الله جل جلاله پاک پیدا کړی دی او خپل رضایت یې ترینه اعلان کړی دی، چې صحابه کرام رضی الله عنهم دي، او خاصه بیا هغه صحابه کرام چې هغه شیخین دي، ابو بکر او عمر رضی الله عنهم، او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اهل بیت دي، د نبی صلی الله علیه و آله و سلم بیبیانی، ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله عنها، او حفصه رضی الله عنها، او نور بیبیانی امهات المؤمنین. نو کله چې دغه مأتمونه په داسې شکل خلق جوړی او کوي چې پای کې اهانت د اخیارو دی، د سلفو د دې امت دی، د مشهود لهم بالجنه، هغه خلک چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته د جنت زیری اورولی دي، شهادت یې ورته ورکړی دی، د هغوی په رابطه باندې د خلکو په زړونو کې، د خلکو په سینو کې حسد کرل، او د خلکو بدګماني ایجادول د داسې نیکو خلکو په رابطه باندې، نو د دې نه به بل لوی ظلم چیرته وي؟ منګ او تاسو اورو او وینو وسخه دنیا دسی شوی د لکه یو کله مختلف وسایل شته چې ډیر په اسان او په لن وخت کې یو سړی ته د دنیا په یو کنج کې یو علاقه کې چې یو حادثه پیخیږي، هغه تا ته په سکندونو باندې په هغه وخت کې بالکل خودلی شي، لیدلی شي، اوریدلی شي. منګ وینو دغه د تلویزیون شیشی منگ تا دا خیی چه به دنیا کی خلق شتا دغی فکر ده، دای سوچ ده، خلقو تا دا خبر اولانده کی چه هغا سوک چه الله رب العالمین ترین خوشحالو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ترین خوشحالو، دا غوی سر کنو ساتل شی، دا غوی سر دشمنی وشی، هغی پا بدو باندیات شی. نو دغه منهج خود کتاب او د سنت منهج نه دی، دغه منهج خود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د اهل بیت نه دی. اهل بیت هغه خلکو چې منګه او تاسو ته رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا غوی په شان کې توصیه کړې ده چې اذکرکم الله فی اهل بیتی، اذکرکم الله فی اهل بیتی، اذکرکم الله فی اهل بیتی، تاسو به زما د اهل بیت خیال ساتئ، او د الله جل جلاله نه به پکې ویریږئ، دا غوی د حقوقو تلفی به نه کوئ، بلکې په دې باندې به عقیده ساتئ چ اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، چې پاک دي رسول الله صلی الله علیه و سلم، المسیح همشتا، حسن و حسین رضی الله عنهما سیدا شباب اهل الجنه، د غدوانه د اهل جنت، د جنتیانو، د جنت د خلقو، د ټول جنتیانو، د ځوانانو سیدان دي، مشران دي، په احترام ورته قائل دي. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیبیانی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اهل بیتو کې د اوائلو څخه دي، یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اهل بیتو څخه دي، هغوی ته احترام لرل، دا زموږ عقیده ده، دا زموږ دین دی، دا د انسانیت تقاضا ده، دا د عقل تقاضا غوښتنه ده. ولې یو انسان چې ځان ته عاقل هم وای او دا عقیده هم ساتي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زما پیغمبر دی، په هغه باندې زما ایمان دا د ایمان د ارکانو نه دی، د ده سره مینه کول، محبت کول، دا ایمان دی، څنګه کیدای شي چې یو انسان داسې دعوه وکړي او بیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بهترینو بیبیانو، د داسې بیبي چې
ټول امت په دې باندې اجماع کړی ده چې لوی عالم زنانه په دې امت کې او مخکنو امتونو کې د عائشې صدیقې رضی الله عنها نه بل څوک نشته. د عائشې صدیقې رضی الله عنها په شان کې الله جل جلاله په قران کریم کې آیاتونه د براءت را لګلي دي چې تر قیامت پورې به لوستل کیږي. طاهره مطهره ده، صدیقة بنت الصدیق ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبوبه زنانه ده. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه شوې وه چې تا ته په بیبیانو کې څوک خوښ ده، د چا سره دې مینه زیاته ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم به ویل چې عائشې رضی الله عنها سره. په سړو کې د چا سره مینه زیاته ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم به ویل چې د عائشې د پلار سره. نو څنګه یو انسان د ایمان او د اسلام او د اهل بیت او د موالات او د هغوی سره د دوستۍ او د هغوی سره د مینې دعوه کوي، او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عرض باندې، د هغه په عزت باندې، د هغه په کور کې، د هغه په بیبي باندې بدګمانه کیږي، د هغه نوم په غلط شکل باندې اخلي، هغې سپکاوی کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اصهارو، د رسول الله علیه وسلم د خپلوانو د رشتې خیال نه ساتي. څنګه دغه یو انسان به بیا په واقعیت کې د اهل بیت سره محبت لرونکی وي؟ له دې کبله پکار دا ده چې هغه مصیبت، هغه تکلیف، هغه کرامت چې حسین رضی الله عنه ته الله رب العالمین ورکړی دی چې د شهادت لوړ مقام دی، دا کرامت دی په حقیقت کې. د دې وجه نه د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده، کم مصیبت او تکلیف چې هغه ته رسېدلی، مسلمانانو ته چې تکلیف ورسیږي باید صبر پرې وکړي او استرجاع وای وای چی انا لله و انا الیه راجعون و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. په مصیبت باندې صبر کول او دا عقیده ساتل چې دا مصیبت مقدر دی او د الله جل جلاله د طرف نه لیکل شوی دی او موږ ته رسیده ورسید، او د الله جل جلاله په قدر باندې رضایت خودل او سخت او غوسه کېدل نه، خفګان نه کول په دې باندې چې ولې الله ججاهو داسې کول، دا خو د الله ججاهو په تقدیر باندې بدګماني ده، د الله ججاهو په فیصله باندې بدګماني ده، دا تش ګماني په الله باندې، بدګماني په الله باندې لوی مصیبت خدا دی اصل کې. نو له دې کبله پکار ده چې کم درد او تکلیف، کم مصیبت او ابتلا حسین رضی الله عنه ته رسېدلی وه په کربلا کې، په شهادت رسېدلی دی، دغه ورته مقدر وه. په دې باندې د هغه د مقام رفعت شوی دی، هغه خو د اهل بیت نه و، درسته ده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لمسود څخه و، د علی رضی الله عنه او د فاطمه الزهراء له بچو څخه دی، خو ولې په هجرت باندې مشرف شوی نه و؟ د جهاد په غزواتو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره شرکت نه و کړی. نو هغه صحابه کرام رضی الله عنهم چاغي د هجرت تکلیفونه برداشت کړو، او هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دفاع کې میدان ته وتلی وو، په غزواتو کې زخمیان شوی وو، په شهادت رسیدلی وو، د حسین رضی الله عنه مقام کچیری ورته دغه تکلیف نه وی رسیدلی، دا غوینه به مقام ټیټ وو. نو چې کله الله رب العالمین هغه ته دغه کرامت وربخلی دی او شهید شوی دی او شهادت ورته ورکړل شوی دی، او دغه انتخاب هم الهي انتخاب و، الله ججاهو ورته مقدر کړی وو، نو ولې یو انسان په دې باندې په داسې اساس معتم وکړي چې سخت او د الله ججاهو په قدر باندې عدم رضایت وښي، او خپل مخ ووهي او خپل سرونه ووهي او خپل وینې بدن نه وباسي؟ نو دا به زما په فکر باندې د یو انسان د جهل، د ناپوهۍ او یا داسې وي چې د حماقت ښکارندو به وي چې یو انسان ښه عاقل هم وي، ځان ته مسلمان هم وایي، ځان ته محب د اهل بیتو هم وایي، او بیا د اهل بیتو خلاف کوي، د اهل بیتو د سید خلاف کوي. نیاحت، ماتمونه، جراګانی، لطم الخدود، شق الجیوب، دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مصیبت په وخت کې د دینه منع کړی ده چې یو انسان د خپل مخ په څپېړو باندې ووایي، کپړې دې وشلی، ویښتان دې وباسي د مصیبت په رسېدو کې، او چغې دې ووایي، نیاحت دې وکړي. نه، دا خو په اسلام کې نشته. کله چې یو انسان د اهل بیتو د محبت دعوه کوي، په کار دا ده چې د اهل بیتو د سید خبره خو اومني، د الله جل جلاله کتاب ته خو تسلیم شي. په مصیبت کې صبر کول دي، په مصیبت کې عدم رضایت نه دی، د الله جل جلاله په تقدیر باندې ایمان لرل دي. نو د دې کبله په کار دا ده چې
هغه خلک چې په دغه معتمونو کې په دغه مصیبتونو کې شرکتونه کوي او په دغه مناسبتونو کې حلواګانې تقسیموي، شربتونه تقسیموي، او دا فکر کوي چې کربلا کې حسین رضی الله عنه د تندې نه مړ شوی دی، تکلیف ورته رسېدلی دی. ټیک ده، رسېدلی دی تکلیف، موږ د دې انکار نه کوو. هغه څوک چې د حسین رضی الله عنه قاتلین دي، الله جل جلاله به هغې سره خپله معامله کوي، جزا به ورله الله جل جلاله ورکوي. موږ د حسین رضی الله عنه په دې ایمان لرو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د المسعود څخه دی، د اهل بیتو نه دی، د جنتیانو څخه دی، په جنتیانو کې سردار دی، د جنت د شبابانو. خو داسې نه ده چې موږ دا فکر وکړو چې د دغه مصیبت له کبله موږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نورو اهل بیتو ګستاخي وکړو، د هغوی اهانت وکړو، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ملګرو باندې بدګمانه شو. معاویه بن ابي سفیان خال المؤمنین، د مسلمانانو ماما، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی کاتب باندې بدګمانه شو، او دا وایو چې یزید ابن معاویه دا کار کړی وو او فلانی دا کار کړی وو. یزید ابن معاویه ټیک د صحابي نه وو، خو ولې تابعي وو، داغه نه دفاع نه کوو، او داغه مقارنه هم نه کوو د حسین رضی الله عنه سره. حسین رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لمسی دی، د اهل بیتو نه دی، یزید د اهل بیتو نه دی، حسین رضی الله عنه صحابی دی، یزید د صحابونه نه دی. خو ولی یزید د زمانه حاکم و خطا شوی به په خپل قاتل نه دی. هغه چا چې قتل د حسین رضی الله عنه کړی دی په خپل یزید نه و، د یزید رضی الله عنه یا د رحمهم الله، ځینې خلک ورته د دې کلمې استعمال هم ښه نه ګڼي چې هغه ته رحمه الله وای. موږ دا تعلیق نه کوو، موږ دا نه وایو چې څه ورته ویل پکار دي. دا هغه فیصله الله ته ده، الله ته تللی دی، وفات شوی دی، د دې دنیا نه رحلت کړی دی. که بد کارونه کړي، الله دې ورسره خپل حساب وکړي، که ښې کړي، الله دې ورته جزای خیر ورکړي. خو حسین رضی الله عنه دا هغه شهادت د دې سبب باید ونه ګرځي چې موږ امت د دې امت مشرانو د هغې سپکاوی وکړو، هغې پسې بدرد ووایو، د هغې په رابطه باندې غلط سوچ وکړو. هغه مشاکل چې د صحابه کرامو رضی الله عنهم په منځ کې راغلي دي، هغه له دې کبله نه و چې هغه د دنیا طرفداران وو، د دنیا له وجې نه و. ټول اجتهادي مسائل دي، پکې هر یو مجتهد و د صحابه کرامو رضی الله عنهم نه، که علي رضی الله عنه، که معاویه رضی الله عنه، دغه دواړو په منځ کې جنګونه راغلي. خو موږ حکم نه یو چې موږ د دغه دواړو تر منځ فیصله کون شو او وایو چې مثلا علي رضی الله عنه زیاتی نه دی کړی او ده زیاتی کړی دی، او هغه زیاتی نه دی کړی او ده زیاتی کړی دی، او دا په حق و دا په ناحق و. موږ دا وایو چې تلک امه قد خلت لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت. دا یو زموږ نه مخکې تللي خلک دي، یو امت دی، د هغوی د اعمالو محاسبه د هغوی سره کیږي، موږ سره نه کیږي. څنګه چې موږ د هغوی سره په جنگ کې شرکت نه دی کړی، نه د علي رضی الله عنه په صف کې ولاړو او نه د معاویه رضی الله عنه په صف کې ولاړو، نن هم خپل ژبې په دې نه ککړو او دا نه وایو چې علي رضی الله عنه بد سړی و، معاویه رضی الله عنه بد سړی و، نه. دغه ټول صحابه کرام دي رضی الله عنهم، موږ ته دغه د قضا او د قضاوت واقع او اختیار نه دی راکړل شوی چې نن موږ د هغوی تر منځ دغه فیصله وکړو. له دې وجې نه ښه به دا وي چې موږ خپل ژبې کنټرول وساتو، خپل نفسونو کې، په خپلو سینو کې زموږ سلامتیا موجود وي، په ژبو کې هم سلامتیا موجود وي، په هغوی پسې کژدهني ونه کړو، ژبه سپکه ونه خوځو، د هغوی سره بغض او حسد ونه کړو، بلکې زموږ د اهل سنت والجماعت دغه لویه ځانګړتیا ده چې موږ هم د معاویه رضی الله عنه، هم د عثمان بن عفان رضی الله عنه، او هم د علي بن ابي طالب رضی الله عنه، او هم د ابو بکر او عمر رضی الله عنهم، ټول سره زموږ په زړونو کې غټ زړونه دي، د ټولو محبت پکې زیږي. هغه خلک چې د هغوی زړونه تنګ دي، چې په هغوی کې د یو انسان محبت راځي او د نورو محبت نه راځي، نو موږ هغې نه دا امید ساتو چې لږ سینې پراخې کوي، دغه د خیر خلکو ته، د دې امت مشرانو ته پسپکه مه ګورئ. هغه مصیبتونه چې امت ته رسېدلي دي، که هغه د عثمان بن عفان رضی الله عنه مرګ و او شهادت و، یا د حسین رضی الله عنه مرګ او شهادت و، باید په دې باندې پوه شو چې د هغوی نه مخکې نور خلک لوی لوی خلک و. علي رضی الله عنه چې د حسین رضی الله عنه پلار دی، هغه د دنه بالکل په مرتبه کې جګ دی، هغه شهید شوی دی، خو ولې د هغه د ورځې د شهادت هیڅ اهتمام پرې څوک نه کوي؟ نو دغه انتخاب
او دغه ماتمونه جوړول دا د یو سیاسي هدف ته د رسیدو په بنیاد باندې ځینې خلک کوي او رنګ ورله بیا د دین ورکوي. نو په کار دا ده چې موږ دین د داسې شیانو قرباني نه کړو چې هغه کې حقیقت زموږ اهداف یا د خلکو اهداف د سیاسي اهدافو ته ځان رسول وي. له دې کبله په کار دي چې موږ د صحابه کرامو رضی الله عنهم په شان کې او بیا خاصتا د اهل بیت رضی الله عنهم په شان کې نه د ناصبه او عقیده وساتو چې هغوی ورسره بغز کوي او نه د هغه خلکو چې هغوی ورسره غلو د هغوی په شخصیتونو کې کوي او په هغوی کې د الوهیت او د ربوبیت عقیده ساتي او د هغوی په شان کې داسې وایي چې دی دي چې د خلکو حساب به کوي د قیامت په ورځ باندې او جنتونو ته به خلک ننباسي او جهنمونو ته به خلک دی ورلیږي او د خلکو رجوع به هم دیو ته کیږي او د خلکو حساب به همدی کوي. نه، دا عقیده غلطه ده. دا د کتاب سره او د قرآن سره او د سنت سره په ټکر کې ده. د اهل بیتو په شان کې داسې عقیده ساتل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اهل بیت دي، د ایمان، د اهل بیتیت او د صحبت چې څوک پکې صحابي دي درې مراتب لري، دغه درې مقامونه جګ لري، دغه درې واڼو ته موږ د احترام قائل یو. خو ولې دغه احترام د دې معنا دا نه ده چې نور صحابه کرام رضی الله عنهم سپکاوی موږ وکړو. نور صحابه کرام رضی الله عنهم هم د دې امت قائدین دي، د دې امت مشران دي، د دې امت د خیر خلق دي. اسلام د پاره خدمتونه کړي دي، خپل نفسونه قرباني کړي دي، خپل مالونه قرباني کړي دي، خپل بچي قرباني کړي دي، د دین نه خپل وطنونه د دین نه قرباني کړي دي. نو په کار دا ده چې زمونږ په عقیده کې، زمونږ په فکر کې دغه وسعت موجود وي چې ټول صحابه کرام رضی الله عنهم سره مینه او محبت موجود وي او د هیڅ په شان کې زمونږ په زړه کې د هیڅ قسم حسد او د هیڅ قسم غلط فهمي تصور نوي. نو مونږ به په سالمه عقیده باندې یو او مونږ به بیا د کامیابی په لار باندې روان یو. او که چیرې داسې وکړو چې ځینې صحابو ته بد وګورو او د هغوی سپکاوی وکړو او ځینې نورو صحابو په شان کې غلو وکړو او په هغه کې د الوهیت عقیده وساتو، نو دا به حقیقت کې ضلالت او ګمراهي وي. الله رب العالمین دې وکړي چې مونږ په دې مسله باندې پوه شوي وو چې د محرم الحرام په میاشت کې څه کول پکار دي او څه نه کول پکار دي، د بدعاتو نه ځان وساتو او هغه مشروع او مسنون اعمال چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې امت د خیر لپاره د دې لپاره مشروع کړی دي، هغه وکړو تر څو پورې چې موږ الله جل جلاله د نیکو بندگانو په صف کې راپاڅي او زموږ اعمال الله جل جلاله خپل در کې قبول وګرځي. الله دې وکړي چې موږ سویل او سم واورېدل، په دې باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. وصلی الله وسلم علی عبده و رسوله محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. 3.1 منار FM.